چه اغیار ملا سوا چول جانان تا لسخت مستر گٹی ٹیکڑے گریوان تا پوجڑا دستا دلاسا مسلمانا سپین قرآن کوی گلے حضرت عثمان تا رب بیا شیر خدا پا انتظار یو کافران دا دنیا یو شول مسلمان تا دا خطی چه غفلت پا خوب و دینو کنی هر لوری خطری دستا ایمان تا امتیان دا محمد بیا مظلومان شول دوبارہ عمر بیا راش جہان تا دیو لار دا یار پننگ ساجد مرواتا کڑا دعا دا علی مانو سپین کاروان تا تچیر تی عمر تچیر تی عمر شرا پورت دوبارا لکھو اگور دا حال تچیر تی عمر شرا پورت دوبارا لکھو اگور دا حال پسرو وینو لڑلی وارسان دا مصطفیٰ پسرو وینو لڑلی وارسان دا مصطفیٰ تچیر تی عمر تچیر تی عمر قرآن پا جڑا سر دا حدیثنا پسل گو دے محراب وینو سر دا جماعتنا پسل گو دے رخل پڑ مخبرو تا کتابنا پسل گو دے خالش ولرا تا پاتی ٹول درسنا پسل گو دے یا دا وقت انقلاب غواڑی دا بلال دخل ازانا پوینو کلت پت قرآن ناری کڑی دا عثمانا ملعون آسیہ میں گستاخی کڑی دا جانانا اے ربا ابو جہل رات جوڑ لہو کمرانا و پیمالا یک عزت دا محمد رسول اللہ تچیر تی عمر یہ ورزبا دی سبا صدق اکبر خلق خبر کا راوخ یوزلی بیا آغار یار دا پیغمبر کا یا رب راجون دا یواری بیا علی حیدر کا پیدا ورت خالد ابن ولید غند رہبر کا ورا درما محمد بن قاسم نند وار دا امت دا محمد در نروان پا بلا لار دا را درما محمد بن قاسم نند وار دا ورزبا دی سبا صدق اکبر خلق خبر کا راویخ یوزل بیا آغار یار دا پیغمبر کا یار برا جوندہ یواری بیا علی حیدر کا پیدا ورت خالد ابن ولید غند رہبر کا ورا درما محمد بن قاسم آنند وار دا امت دا محمد درنا روان پا بلالار دا سلطان صلاح الدین ایوب استاپ انتظار دا خفا
په مدینه کې د بی بی فاطمه پلار دا و ظالما کړه دی وله ټټ سترګې عائشہ چیرته یې عمر هو ته چیرته یې عمر شراب پورته دوباره لخو ګور دا حال پسرو وینو لړلی وارسان د مصطفی ته چیرته یې عمر یا چې کوم طرف ته ګورم د حالات سترګې سری دي روانې هر ورځ د عالمانو جنازې دي منګولې د اغیارو د عالم په وینو سری دي ظالم د قران او د حدیث د کیسې نه دي یا مال یا رب سرو ګلو دینن لو بکړي زاغان یا رب په سرونو مو ولار دي ظالمان محبوب بچر تایو سم دا شهید شهید گریوان شهید سمی الحق شهادت ند قربان امت په حال خبر کا مدینه خولای جانانا وکن زلکڑی تر تخپلا خپل امت رسول اللہ تچیرتا یہ عمر یا تچیرتا یہ عمر شراپور تا دوبارا لخو گور دا حال پسرو وینو لڑلی وارسان د مصطفی تا چیرتا یہ عمر را پورتا شا مسلمہ دا غفلت مکڑا خوبنا پیمال مو پرو دوشول دا سر تور عزتنا پا عافیا صدیقی باندی کی گنن ظلمنا پا بخو کی پیڑی دی پلاسو کی زنزیرنا یا دستا دا فریادو آفی خور غم خوار نشتا بغیر دا یو اللہ ندی پل سوک مددگار نشتا افسوس چی دا خالد ابن ولد غندیار نشتا قربان عافی خوری دا عمر اقتدار نشتا یا اللہ دی مہربان شاہ کڑپ خپلا دے رہا تچرتا یہ عمرا ہوا تچرتا یہ عمرا شرا پورتا دوبارا لکھو گورا دا حال پسرو وینو لڑلی وارسان دا مصطفی تچرتا یہ عمرا لزڑو وینے بہی گی ہر زگر نوینے ساسی ما خام سلگونی ولائی ماز دیگر نوینے ساسی خطیب پو وینو رنگ دل ممبر نوینے ساسی پسترگو مو پردیش ولی نظر نوینے ساسی یڈنگی گی مسجدو ندہشت گرد مدرس شوا بدنوائیم خورا بچی دا سنگ زمان شوا بدنام دا ملا او دا طالب کولی جام شوا هر زائی دا تهمتنو نشان سپینا جام شوا وکڑے بیا ساجد مروتا چاغمونو دیوانا تچرتا یہ عمرا تچرتا یہ عمرا شرا پورتا دوبارا لخو گور دا حال پسرو وینو لڑلی وارسان دا مصطفی تچرتا یہ عمرا تچرتا یہ عمرا